بسم الله الرحمن الرحیم. یوه مسله د مفتي صاحب د میزي د مسخې په باره کښې او په جروپه باندې ښه ځینې خلک مسخې کوي. مارکېټ ته نوي نوي د شرعي احکام یې صورتي نرګاډېږي، موږ نه پوښتنه پرې وشي او بیا سړی حیرون شي، ضروري یې وبولي چې په باندې خبره وکړي. نو په میزي باندې مسخې کولې د پوره فقه شریعت چې کیمه قاعده یا کیمه قانون یا کیمه طریقه شولیدو چې میزي چمړې وي ساخینین مجلدین منعلین مثبتې ده وي غوټې ده وي هغې معیار بیا درته وښایي او لوندې بوندې ده چمړې وي لیا ده لوندې چمړې وي. نو دا میزه که چیرې داسې وه چې د چمړې وي او دومره غټه وي چې پا باندې په پنډۍ باندې خپله تم کېږي، داسې نه چې مطلب ته د څه شي په توسمال یا په څه شي ولا تم کړي یا تغیره وي لکه جروب چې په پنډۍ رابړ په ذریعه وي د پکښې نه رابړ وي پا تم کېږي، په خپله مضبوطولي دا تم وي او تر شنګري نه دا بوندې وي او پکښې دا بغیر بې څاپلۍ بې بوټ نه درې میله تګ هم درې نه 12,000 قدم 12,000 قدم چې د هغې نه 12,000 قدم سي. نو که په دا درې شرطي نه مشتمله میزه وه نو په دا باندې خو بیا مسخه جایزه ده خو که دغه پوره شروط دغه لیکلي دي او ادهی نه ماوره ځینې میزې داسې دي چې نارې دي هغې ته چې به پرې توی کې په هغې باندې به ننوځي یا ځینې میزې داسې دي موږ ویني چې او په شانګر یې نارلوندې وي په هغه باندې هم مسخه نه شي او ځینې میزې داسې دي چې هغه په خپل مضبوطولي په سخت په پنډۍ باندې نه وي تم که نه او په کښې 12,000 قدمینه واخیستل ممکن نه وي. پوته شوه دا خبره چې په جروپي باندې هغه ځینې خلک مسخې کوي موږ نه باقاعده په دا باندې پوښتنه وشي. نو د شریعت احکام هم دي یا د مو د پوره دي تو د پوره دي یا بل کلمه هغو مسلمون د پوره دي. هر هغه جروب چې په دا تله پیراوي د میزي د شرطي په تله په هغې جروب باندې خو مسخه کېږي چې کیم جروب د میزي د شرطي په تله پیرا نه وي په جروب باندې مسخه نه کېږي. که د رنجې وي که دا د مزې وله وي که دا مطلب په شانګري ناپکیز وي کاپوس وي خو چې دا شرطي نه وي پکښې په جروب باندې مسخه نه شي. ځینې خلک په دا وي نن سبا چې دا تو پکښې کړي دي عام رنجې جروب او د مزې جروب په دا باندې مسخه کوي. ځینې خلک داسې میزې دي چې په شانګري نرکیز دي په باندې مسخه کوي. ځینې خلک داسې جروب دي چې په شانګري نرکیز دي په باندې مسخه کوي. لہذا په لاند الفاظ دا خبره زده کوي چې درې شرطینه کیم شریعت لیکلی دي چې دا مثبت وي غوټ ته وي چې به پېتې کې ارنا نه ورنوځي په جروب چې یوز کې ولګېږي خو پنډۍ پسته خو دې درنوځي. دوام دا چې هغه دا په خپل مثبتولي په حجم باندې تاوي په څه دی دا تړلې نه وي سره اکه میزاوي که جروبي. درمه خبره دا چې پکښې دا 3 کیلومتر 12,000 قدمینه دا بغیر بې څاپلۍ بې بوټ نه ته پکښې تلای هشه په دا جروب کښې خو چې د زبر مکان پوره درې مې ها بیو ها تیږه پرې ننوتې وي لیا اغزي لیا مطلب بژا شوي وي که نه. لہذا جروپا او د میزي د پوره چې مسخه څوک پرې کوي هغې د پوره دا شرایطي مقیم سړي د پوره یوه شپه یې وارد مینده د مسخېدو او د مسافر د پوره 3 شپې 3 ورځې د مسخې میندادو الله جل شانه دا وکړي چې د میږ د توس په دا او دا میږ کې ځکه چې میږ ډېر مطلب پویا خلک دا د اهل حدیث نه متاثر شي لیا کورته په دا غوټه غوټه شعري نقشي لیا په عربي کښې وته مطلب فرقې دي د هر سړی خپل مطلب دی خپل سوچ دی چې څرنګه دین کوي. خو میږه چې کیم اهل سنت والجماعت دغې کیم مسلک دی کیم میږه د پوره فقهي حکم دی میږه کیم استخراج استنباط شوی دی په دا تناظر شوی دی. باقاعده مفتي فرید صاحب منهاج السنن چې په دا ډېر ویز بحث کړی دی اتا نبی صلی الله علیه وسلم اتا صبات قوم فبال وتوضا ومسح على الخفين دا مشهور احادیث وو دا په دا باندې ډېر مفصل بحث شوی دی
الله جل شانه دا وکړي چې میش په دې عمل وکړي او ناظرین په دې عمل وکړي